بسم الله الرحمن الرحیم. درنه صدره، درنه مشرانو او د راغلو میلمنو په اجازه زه د خپل والد محترم عبدالکبیر ډډمن صاحب یو نظم وایم. وایي ژونده څنګه دې وساکم ځان وسا کړمه که تا کړم، ژونده څنګه دې وسا کړم ځان وسا کړمه که تا کړم، زه هم سا غواړم وجود یم خو چې سا اخلمه سا کړم، زه هم سا اخلم وجود یم خو چې سا اخلمه سا کړم، نه په ځان کې ځان ته خیال سوم، نه هنر سوم نه کمال سوم، نه مې بخت ځان له پیدا کړو، نه د حاله پر بل حال سوم، زه خپل ځان ته په خپله یو ژوندی مړی مثال سوم، لکه تکه توره شپه وه زه خپل ځان ته په خپله یو ژوندی مړی مثال سوم، لکه تکه توره شپه وه پر وجود مې را خوره وه، د ارمان په غېږ کې اوړي راته ژاړي او پرته وه، د ارمان په غېږ کې اوړي راته ژاړي او پرته وه، یو سفر ازغنه لار ده اوس د مرګ سره سلا کړم، ژونده څنګه دې وسا کړم ځان وسا کړمه که تا کړم، لکه بت په ځان کې وچ یم ساه مې تللی له وجوده، بس یو ځای یم یو میزان دی یو مکان دی لا مکان دی یو هوس دی یو ارمان دی خو بس ژوند دی یو روان دی، یو هوس دی یو ارمان دی خو بس ژوند دی یو روان دی. لویه ربه ستا په دومره لوی جهان کې ستا پر لویه پراخه مځکه دا د مځکو خاوندانو پر ما مځکه تنګه کړې، زه د هیلو په تابوت کې لکه مړی پټه خوله یم، زه د هیلو په تابوت کې لکه مړی پټه خوله یم، زه د خپل قسمت په دشت کې ورک له ځانه په سفر یم، د منزل هدف مې نسته زه یو داسې مسافر یم.